السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. The program عنوان الحمد لله تسطول ملغرو تمعلوم دي تحفظ شعائر اسلام سيمينار اداغي بزمن كي ورسرا دختم نبوت موضوع او د ناموس صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم موضوع دا شامل ده. زما محترم ورونو، الحمدلله دا د دنیا یو واضح حقیقت ده چې نن په ټوله دنیا کې اسلام واحد هغه دین ده چې د دنیا په سطح باندې د دې دعوت ډیر په تیزۍ باندې روان ده. او اسلام چې دے دا دین فطرت دے. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلیو چې دا اذان ختم شو. ما دا خبره کوله چې الحمدلله نن په مخ د ځمکه واحد دین هغه دین اسلام دی چې په خپل اصلي او حقیقي شکل کې هغه موجود دی، او دا د فطرت سره مطابق دین دی. زمون خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وو، کل مولود یولد علی الفطره، هر ماشوم بچی چې پیدا کیږي او دنیا ته راځي دا په فطرت د توحید او په فطرت د دین اسلام باندې دنیا ته راځي. خروستو د کور د تربیت او د والدینو د ماحول د اثر د وجناغه خراب شي، فابواه یهودانه او یمجسانه او ینصرانه، مور پلار یهودیانی نو بچه یهودی شي، مور پلار نصارایی نو بچه نصرانی شي، مور پلار مجوس یا مشرکانی نو بس بچیم خراب شي دغه ماحول د وجنا. ورنه دنیا ته هر ماشوم هر بچه هغه په فطرت د اسلام باندې دنیا ته راځي. دی وجنا تاسو ګورئ نن په یورپ کې او په مغربي ملکونو کې د اسلام دعوت دومره په تیزۍ باندې الحمدلله روان دی، او دا غي وخت په وخت رپورټونه را روان دي لګیا دي مونږ تاسو ګورو. او هغه خلک په دې خپل
کفری ماحول کی تنگ شوی دی اسی اوسو غوڑی زیڑی ناری و سردی انسانی حقوق او دا غرنگ دا حقوق او دا زنانو حقوق او دا ماشومانو او ٹونو نزیات انسانی حقوق قلت زائے کیے گی دا ماشومانو حقوق دا زنانو حقوق آغا بربادے گی زکر چی اگوی سرا اگ نظام نشت دے چی کم نظام منگلا اسلام را کڑے دے خو بل طرف تا دا افسوس خبر ادا دا چی زمان پا ملک کی خو هم حقوق بربادی گی کنا دا زنانو حقوق دا انسانانو حقوق او دا اس لگے دے یا اس سلسل روانا دا ماشومانو دا حقوق دا بربادی دا ماشومانو قتل عام دا غی آبرو ریزی او غی سر چکم دے تردی پوری نعوذ باللہ آغا بدکاری او دا بلا ورس چکم اخیری رپورٹ راغو دا بڑا بیری پا دی افتہ کے دعا سنگین ترین چی دا دا انسانیت دا اسلام نظم دا انسانیت پا لمن باندی او تور داغ دے چی ایسی او آغا کس چی آغا زان تا انسان ہوئی آغا دا تصور نشی کولی چی دا سی او عملو کی چی وڑو کے نابالغ بچے یو کس را لگی گی او داغا خیٹ سیری او داغی نا گردی رو باسی آغا بدبخت انسان او یو وڑا ما شما چی آغا دا اتو کالو دا ما کور کی خبر کول ما گورا دا اللہ نبی فرمائی چی دین اللہ قلم اچت کرے دے اللہ رب العالمین دا دی گناہ لی کی که گناہ مو کی او دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی رفع القلم عن ثلاث دری کسانو گناہ اللہ نلی کی مرفوع القلم دی یو پکی ما شم دے سبی دے پا دا اللہ حق نو او دا غرنگا زمان خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم من تدا تعلیم را کرے دے اگا کافر چی حربی کافر دے استاو سر جنگ دے دا اسلام خلافی دا جنگ اعلان کرے مسلمانان مصر پا میدان کی پا معرکہ کی مصروف دی پا دا وقت کی من تا خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا کافر معشوم تا بمسنوے دا کافر و زنانو سر بستا سو کار نہیں دا کافر و بڑاگانو سپنگیرو سر بکار نساتی زمان خودم را دا عدل او دا انصاف او دا حقوق نڈک دین دے بیا سو اجا دا چی زمان دا مسلمانانو پا معاشرہ کی دا سی واقعات منگا گورو دا دی صرف یو وجہ دا مین وجہ بنیادی وجہ غدا دا چی اسلامی نظام نشتا دا اللہ قانون نشتا دا حدود و نفاظ نشتا نن که یو قاتل گرفتار شو او سر عام اغتا سزا ورکڑے شو دا اللہ غا نازل کڑے شو اسمانی قانون پا غا نافذ شو حدود پی نافذ شو بلکس با بیا دا جرعت نشی کولے چا غر اولا گی قتل وکی او بیا خاص کر منعوذ باللہ دا سی والا والا ما شمان نابالغ بچی اگر دا سی پا بی دردی باندی قتل کی کہ چرتا دا اللہ قانون پا دی ازمک باندی نافذ شو دا اللہ رب العالمین اگر دا عدل نظام اگر نافذ شو بیا با دا سی سنگین واقعات دا دردون کی واقعات دا با بیا مخیط نرازی زمان محترم ورونو زمانگا اسلام دا خودیر خکل دین دے تردی پوری چھ لاری لے حق ورکڑے دے زمان خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم خو فرمائی چھ پا لارا کی دا ضرر سی سپروت دے دا لرکا دام دی ایمانی و شعب دا و ادناها اماطت الاذا عن الطریق زمان خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ایمان پا شعبو کی یو شعب ادنا شعب دا دا چھ پا لارا کی دا ضرر او دا تکلیف سیز دے دا دا لاری نلرکا دا هم دا ایمان شعب دا زمان محترم دمر اخکو لے دین او بیا دا شعائر اللہ خصوصی تحفظ چی دا نن پروگرام پاغ عنوان باندے قائم دے دا مساجد و احترام دا مدارس و احترام او دا اسلام دا شعائر و احترام دا بیت اللہ او دا غرنگا سمرا چی دا دین سر منسلک سیزونا دی او دین اسلام طرف تے نسبت کی گی دا غی احترام دا غی عزت دا پا منگو بانے فرض دے او کم آیت چی معلوس دے ہو دیکھ اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی چی ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب چاچ تعظیم اکڑلو احترام اکڑو دا شعائر اللہ دا اللہ رب العالمین دین تا منصوب سیزونا او دا اللہ رب العالمین دین تربتا دا دین نمپی کے خودے شوی آغا شیا دا دی سیزونو احترام او تعظیم کول فإنها من تقوى القلوب دا دا زلونو دا تقوى دلیل لے دا آغا انسان پا زلک تقوی چا آغا دا شعائر اللہ احترام کئی دا غرنگ خصوصا دا انبیاء کرام علیہم الصلاة والسلام احترام چا دا پا انسانی
انسانیت کې ټول نه اوچت خلک تیر شوی دي. د الله سبحانه و تعالی د ټول نه اوچت بندگان هغه پیغمبران دي. دیو جن امنګا د ټول پیغمبرانو احترام او توقیر دا او تعظیم دا من فرض گنو پا زان باندے او تمام انبیاء کرام علیہم الصلاة والسلام پاغی باندے من بلا تفریق ایمان راوڑو منگا دے یہود او دے نسواراو دا غی پشان دے افراط او تفریطنا اسلام من کریو چلا نفرق بین احد من رسولے منگا اللہ رب العالمین دے رسولانو پا میانس کی تفریق نکو چی یو منون عوذ باللہ بل نمانو نا لکا یہود راو لگی دا عیسیٰ علیہ السلام رسالت نے انکارو کو بلکہ اغتا کنزل کا یہودیان نعوذ باللہ اغتا ولد الزناوی والعیاذ باللہ دا غیب مور بی بی چی پاکا عفیفا مریم بی بی دا پا غیب بدکاری الزام لگئی یہودیان انجیل نمانی دا غیب گستاخی کئی او دا غرنگ عیسیان نصارارا لگی گی اغید یہودو دا غیب منزل دین انکار کئی او دا غیب اسمانی کتاب بی حرمتی کئی او زمانگ اسلام منتدا تعلیم را کئی چی منگ توراتم دا اللہ رب العالمین اسمانی و مقدس کتاب منو انجیلم دا قشان تا اسمانی و مقدس کتاب منو او زبور او نوری صحفی او قرآن کریم منگ در طولو احترام کو دیو جن تاسو گو رئی نن پا مغرب کی نن پا مختلف ملکونو کی او پا فرانس کی اگوی را لگی گی غیر مسلم زمان دا خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل خاکیش آئے کئی کل فلمون جو رئی او کل پنور طریقو باندی گستاخی کئی کل دا قرآن کریم بی حرمتی کئی خطاسو بچرتا پا تاریخ دا اسلام کی یو مسلمان دا سی پیدا نکی چاگا بچرتا دا تورات بی حرمتی کری یا باغ چرتا دا انجیل بی حرمتی کری یا نعوذ باللہ غا چرتا دا عیسیٰ علیہ السلام پشان کی گستاخی کری یا نعوذ باللہ دا موسیٰ علیہ السلام پشان کی گستاخی کری زمانگا اسلام منتا دا طولو اغا اسمانی کتابونو او دا تمام تر انبیاء کرام علیہم السلام دا احترام دا توقیر دا تعظیم درس منتا را کئی دار مسلمان دیرو چت شان دے زمان محترم ورنو او دا کارونا دا کافر ولی کئی دا گستاخینی ولی کئی دا خاکی ولی جوڑی اصل کی دا دوی پزلونو یو انتہائی خوف تاری دے دا اسلام دا ترقی دا وجینا دا اسلام دا دعوت دا پرمختگ و مخبولان دی تللو دا وجینا زکر چیو کال دو مخ کی دا جرمنی رپورٹ راگو چیرا پا جرمنی کی چی دا اس اسلام تا خلق پا کم انداز را روان دی او مسلمانان کی گی لگیا دے نوی نوی خلق اسلام ترازی نو کچر تا رفتار امدغسی یو سو کال بعد با 15-20 سال بعد با بیا اسلام پا جرمنی کی مسلمانان دا با پا اکثریت کی وی او دا مسلمانانو نغیر خلق با پا قلیت کی وی دوی سردہ خوف دے چا مسلمانان خو لگیا دے ورس پا ورزیاتی گی نو پا دلیل باندی او دا استدلال پا میدان کی خو مقابلہ نشی کولے نو دا حربی دا سپک سپک حرکات دا لگیا دے کئی او پا دی بانی دا مسلمانانو حوصلی نخرابی گی منگوائیو دا یو نبی پشان کی گستاخی او بیازم اندو خوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی دوی کم گستاخی کئی دی مثال دادے لکا سوک چپا نور بانی اسمان بانی لاری تو کی دائی بیر تا پخبل مخ بانی را غرزی گی اللہ سبحانہ و تعالی دی منگو تاسو تا پا اسلام بانی پورا سمجھ را کی او بیاری دا عمل کول توفیق را کی دا علماء کرام بیانات انشاءاللہ جاری دی طول ملگری اخیر پوری پا توجہ سر دا واری سبحانہ